نن من بیانو د الله په توفیق مسائل الغسل چې دا مغه مهمه مسله ده چې روزمره په زندګۍ کې نارینه او زنانو تر پیخيږي هر بالغ مسلمان ته دا را پیخيږي د غسل کیفیت ذکول موجبات د غسل ذکول چې غسل په کوم خبرو باندې واجب ده په غسل کې فرائض سودي د غسل مسنون طریقه سره او مستحب غسل کم یو دی واجب او فرض غسل کم یو دی دا غي دلیل دا مسلې به ان شاء الله بیانو اوله مسله د غسل تعریف په عربی کې دا ده اساله الماء على البدن په بدن باندې وبب یول او چې کله سره په کې نیت د تقرب الهي وکړي دا غي عبادت جوړیږي او نیت دی پکې ونه کوسي اخواله به جوړ شي عبادت به جوړ نشي خو لغت په اعتبار باندې چې بدن باندې سړی وبو یا هغه ته سړی غسل وای او دې سړی ته خلک غاسل وای بیا په غسل کې فرائض سودي اختلافات به بګینه بیان وړو ضرورت هم نشته دی واغه مرجوحه اقوال به نه بیانو د جمهور اهل علم رائے دا چې دا بنا ده په قران او حدیث باندې چې په غسل کې دو فرض دي یو په غسل کې نیت فرض ده د صحیح حدیث د وجه چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی انما الاعمال بالنیات د تمام اعمال دار مدار دا په نیت باندې ده دا حدیث امام بخاری په خپل کتاب کې په اول سر کې راوړی دی صاحب د مشکات په مشکات المصابیح کې په اول سر کې راوړی دی امام نووي په ریاض الصالحین کې په اول سر کې راوړی دی بلکې اهل علم دا تمنام کړ دا چې څوک په حدیث باندې لیکل کوي او کتابونه لیکي نو هغه مسلمان باندې دا لازم دي چې انما الاعمال بالنیات حدیث دی په کتاب اول کې ولیکي ځکه دا ډیر عجیبه حدیث دی علما دې تسلسل اسلام وې د اسلام درې محیصه ځکه اسلام کې یو هغه اعمال چې هغه د بدن سره تعلق ساتي او بعضي هغه اعمال چې هغه د عقیده سره تعلق ساتي او بعضي اعمال د زړه سره تعلق ساتي نو زړه سره چې کوم عملونه تعلق ساتي دا غي تعلق د نیت سره دی نو په اسلام کې درېمه برخه سلسل اسلام د اسلام درېمه برخه چې په کوم حدیث کې دا انما الاعمال بالنیات حدیث ته او بل حدیث الحلال بین والحرام بین دا حدیث ته او بل حدیث من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد په دې ترتیب کې اختلاف د علماو شته خو لیکن یو قول بګی دا ده نو په اوداسه کې موږ ویلو تاسو یاد دي چې نیت فرض ده او په غسل کې هم دا خبره یاد ده چې نیت فرض ده فقهای احناف چې دی هغه په غسل کې نیت فرض وای او په اوداسه کې نیت فرض نه وای په تیمم کې نیت فرض وای او په اوداسه کې نیت فرض نه وای دا کمزوري قول لیکم مقدمات چې هغه دی له بیانې دا ټول کمزوري مقدمات دي صحیح قول دا دی چې په اوداسه کې نیت فرض ده په غسل کې نیت فرض ده او په تیمم کې نیت فرض ده په مانځه کې نیت فرض ده په روزه کې نیت فرض ده په حج کې نیت فرض ده د دې حدیث د وجه چې الله رسول فرمایي انما الاعمال بالنیات د ټول عملونو شرعیه او دار مدار دا په سینیت باندې ده نو دا په فرض یو فرض په غسل کې شه او دویم فرض چې د حدیثونو معلومیږي غدا ده ټول بدن لمدول د سر نواله خپو پورې دا په غسل کې فرض دي د سر نواله خپو پورې ټول بدن یو کرت لمدول چې په دې کې تا نه هیڅ وس پاتې نشي دا په اجماع د علماو باندې دا فرض دي دا دو فرض په غسل کې دي امام مالک رحمه الله د بعضو حدیثونه دریم فرض سره ملګری کوي چې هغه ته دلک وای دلک په عربی کې وای مګلو ته نو امام مالک وای په غسل کې نیتم فرض ده او په ټول بدن لمدولم فرض دي او د بدن مګلم سره فرض دي په دې بدن بسړی لاس راکاږي دا بدن ممګي او چې کله مګل پکې نه دا وبد یو ځای نه بل ځای ته نقل کیږي نه
واغه چې خیره پاکيږي په مګلو سره پاکيږي او لګي وب چې استعماله دا په مګلو سره لګي وب استعماليږي عام چې وباړه نو ډیر وباوړي او یو اندام چې بل اندام ته وب نقل کړي دا په مګلو سره نقل کیږي نو امام مالک درې فرض به غسل کې وي او دا قولم ډیر کمزور نه د ډیرو علماو دله ترجیح ورکړ دا چې درې فرض دی به غسل کې یو نیت ټول بدن لمدول او بدن مګل په لاس باندې وغیرہ باندې بدن مګل دا فرض صابون او شیمپو دا شوینه به زائد دي اسی په لاسونو باندې ټول بدن مګل دا امام مالک باندې فرض دي او دا غدلک والے چې څومره احادیث دغه په دې کې استدلال لذي روایتون نه کوي بهرحال دا دوه اقوال یو بل ته نږدې دي بعض علما دلک د فرض وایي جمهور دلک د فرض نه وایي او دو فرض دي په غسل کې یو نیت او بل ټول بدن د سر نواله خپو پر لمدول یو کرت دا په غسل کې فرض دي دین علاوه چې څوک څومره پرزونه به غوستونه کوي دا ټول ضعاف دي او کمزوري روایتونه دي او بعض خبره چې د مذهب پرستی په تور باندې دي احادیث نبوي کې دا نشته نو تاسو دا لړنه مسله زکه چې په غسل کې دو فرض نیت او ټول بدن لمدول په غسل کې فرض دا اسانه مسله ده او دا بنا ده په کتاب او سنت باندې او په دلیل شرعي باندې